السلام علیکم ورګورو. نن به مونږ خبره کوو چې په آټوکېډ کې دا کرسر چې کوم دی دا ټایم ټو ټایم چینج کیږي. مطلب کله چې مونږ کمانډ یوز کوو نو آی وخت کې دا چینج شي، او کله چې مونږ اکشن الو نو آی وخت کې هغه بدل شي. بیا نو څه درې ټایپ اتوماتیکلی دلته مونږ سره دا ماوس راځي. یو د کرسر دا حالت دی چې کوم دی وخت تاسو یې نه دی وخت کې دا تاسو ته پلس نشان ښکاري، به پکې وړو کې اونته سکوير دی دنه. نو دا ته تاسو په دې باندې پوه کوم چې دا موږ سره څنګه کار کوي. دلته ما تاسو ته جوړ کړی دی دا یو دوه آبجیکټ دی، ته ویل کېږي پک باکس او دې ته ویل کېږي کراس هیر. دا دوه چې کله یو دی شي نو دا ما آبجیکټ جوړوي. تاسو ته وګورئ صحیح ده چې دا کله بیل شي نو دا بیا دی وخت کې که تاسو خیال کړو موږ چې کله کمانډ یوز کولو نو نه بعد دا جوړ شو. لکه مثال کې تور پر دلته بزر عالم او ما بلته موو یا ار یو کمانډ کاپی کمانډ به یوز کولو نو چې ما به کله یوز کو نو کرسر به دې سکوير ته چینج شلو. نو دې مطلب دا چې دی وخت کې مونږ س اکشن اخلو، مونږ س کار کول غواړو، یو آبجیکټ پک کول دی یا ار څه کول دی، دی وخت کې مونږ کول شو. او بیا دې پسې چې مونږ به کله آبجیکټ سلیکټ کو، مثال کې تور پر ما سره دلته یو آبجیکټ او رالم زه موو کوم دا نو دی وخت کې ما ته چې سلیکټ آبجیکټ نو ما نه اکشن غواړي، ما دا سلیکټ کو چې ما به کله انټر والو مطلب تا چې سره پاره دا کمانډ یوز کړی نو هغه دی وخت ته استعمالولی شي. نو که ته وګورې دی ته ویل کېږي کراس هیر. دا صرف دی وخت موږ سره کې سکوير نشته، صرف پلس اونته نشان دی. نو دی ته ویل کېږي کراس هیر او بل ته ویل کېږي پک باکس. که تاسو وګورئ چې کله موږ کمانډ نه یوز کوو ما سکیپ بټن وواله نو هغه سکوير او کراس هیر دواړه یو ځای شي. مطلب دی وخت کې زه دا سلیکشن هم کولی شم دی وخت کې او موو کولی هم شم ډایرکټ. صحیح ده. نو دا صرف دې سمې تاسو ته په دې کې دا ښودله چې دې ته ویل کېږي پک پوینټ او دې ته ویل کېږي کراس هیر. باقي د دې دا سایز موږ سره ډېر وړوکی دی. که تاسو وګورئ ځکه یو کمانډ علم هم نو ډېر وړوکی راځي. نو که څوک غواړي چې دا غټ کړي د دې لپاره موږ کولی شو دا برته بیا وروسته ډیټیل سره وایم. خو لکه که اوس تاسو دا کراس هیر غټوئ نو تاسو غټولی شئ. زه دې دا سایز غټوم نو ما کیبورډ نه او پی مطلب آپشن یا د دې نه راشه دلته لیکلی وي آپشن، په دې کې به راشئ تاسو سلیکشن ته او سلیکشن کې پک باکس سایز چې کوم دی دا به د دې نه انکریز کوي چې څونه ډیروی ډیرولی شي. صحیح ده. نو اوس وګوره کراس هیر خو زمونږ هغه شان دي خو باکس زمونږ چې کوم دی غټ شلو. خیال لري نو دغه شان تاسو انکریز کولی شئ او دې کې د کراس هیر هم تاسو سایز ډیرولی شئ. زه ځم او پی په مدد سره آپشن ته ځم او کراس هیر چیک چې کوم دی کې موږ سره د ما څونه خیال دی ډسپلی کې وي کراس هیر دی وخت کې موږ سره دلته لري ډسپلی کې. نو زه دا سایز ډیروم دی وخت کې 5 دی، زه به دا 24 ته ولیږم مرسونه ته. اوس ته وګوره نو کراس هیر سایز هم ډېرېږي. بعضې نیم خلک دا بیخي ډېر انلیمیټډ ساتي. مطلب زه رالم دلته دا ما پول وکړو چې کله پول کو نو د سکرین نه آوټ شي. خیال لري ډېر خلک هم دې دی کې کار کوي ځکه چې دا تا ته الریډي یو ریفرنس لاین هم درکوي. موږ به واپس نارمل کو ځکه موږ ته دونه غټ نه یې پکار بې کنفیوژن راځي بس دونه 20 کې پکار دی. صحیح ده. صحیح ده. نن کلاس کې دومره کافي را. انشاءالله بل کلاس پورې اجازت راکړئ. الله حافظ.